سپین گیرو مشرانو امزول ورونو ګلالو بچو ستاسو ته دی مینو I love you all. I love you all. ستاسو د دې مینې ستاسو د محبت ستاسو د جذبې ستاسو د همت د حوصلې ز جواب الفاظ نه لرم خو ان شاء الله دا زمونږ غ تړون دی چې په دې وخت کو تاسو ماته وایه چې موږ د تا نظر شه نو ان شاء الله زبر درته دا وایم او زبر درته دا ثابتوم چې زبر تاسو نظر یې نن د خدای خدمتګارو په دې تاریخي خاوره داشنغر بالخصوص او بیا د دې سرډیرو د دې درګې د دې دوسرو د دې ګلاباد او بیا چې د خدای خدمتګارو ذکر کیږي او ولاړ په سرډیرو کې یو خو ذکر به د منی خیلې چې نه کوي نو هغه به پښتو نه وي د دې منی خیلې د دې وردګې پدې خدای خدمتګار او پدې تاریخي خاور ولاړ زه او زما ټول یاران مرګري پدریم پښت په سلورم پښت داسې پچی پکې زینم چې په پنځم پښت کې او بدل وړ گیا ظالمانو مڑی مڑی مرا جم دی کوي مڑی مرا جم دی کوي غل خیرا خراړ وي د یو ټک سره لاړې ما هو درته وي چې خراړ او د یو ټک سره لاړې داغه هغه مړی دی میرا جم دی کوي هغه ان شاء الله ما غورس په مرزو کې وې چې سرب واله اوس زمون یار وای هغه هغه مړی دی هغه پرې دی او پښتون قوم په دې پوي دی ګرانو رونو په دې سوچ او په دې فکر تاسو ته مخامخ ولاړ چې د خپل قرنی کو د جناب پاچا خان او د هغه د مرګرو د خدای خدمتګارو داغ ارمان او داغ فکر داغ سوچ تسلسل چې داغه د سیاست بنیاد په دوو نقطو کې لومړنۍ نقطه چې هغه انګریز تر پاسه دو هغه انګریز ته دا ډیمانډ وکړه چې دا د پښتنو خاوره ده د دې د پښتنو په خاورې د مشره حقدار د ولایت نه راغلی انګریز نشي کېدی په دې خاورې د مشره حقدار عمده خړ پړ پښتون پکار دی او د باچا خان دویمه خبره چې د دې خاورې په وسایلو اختیار دبل چانا بلکې هم د دې خاورې د خاوندانو په کار دی ګرانو رونو ګرانو مشرانو باچا خان د دې نظریې د تعبیر دپاره د پښتنو اتفاق خوښ کړ د دې نظریې د تعبیر دپاره په پښتنو کې د امن لاره خوښ کړه د تشدد په ضد د عدم تشدد لاره خوښه کړه پښتنو دپاره تعلیم خوښ کړه ځکه چې هغه دا ګڼل چې د پښتون قوم پرمختګ
د پښتنو بچو کو هغه لکان دی او کو هغه جنکې دی داغي په تعلیم کې پروت دی او هغه د هر څه لپاره عملی سره د خپل خدای خدمتگارو یو سترګل جدوجهد شروع کو د دې اختیار د لپاره هغه ناره والا आवाज اوچت کو چې په دې خاورا کو هر پښتون وسی کو دې خان دې کو دې مالدار دې کو دې غریب دې کو دې فقیر دې کو دې مزدور کار دې خو هر چاله د ووټ حق پکار دې داغه د ووټ د حق د حاصلولو نه پس پښتون قوم باچا خان او خدای خدمتگار په دې کامیاب شو چې انګریز دغه خاورې نه وشړي خو بیا د انګریز د تلو سره سم هندوستان تقسیم شو هندوستان درې ځای تقسیم شو هغه تقسیم چې زمونږ مشرانو نه خوښو دا یو حقیقت دی هغه تقسیم چې زمونږ مشران خلاف او د هغې وجه دا وه چې مشرانو وویل چې تاسو تقسیم هند نه تاسو تقسیم مسلمان وکړو د هندوستان په نقشه کې مسلمان درې ځای تقسیم شو یو ځای بنگلہ دیش کې یو ځای پاکستان کې او د دین لوی پرخه د مسلمانانو په هندوستان کې پاتې شو خو چې کله پاکستان جوړ شو آزاد شو نو منه اسمبلی ته د بادشاہ خان خطاب په دې شکل چا ورته وی چې ټیک شو زده هندوستان د تقسیم خلاف هم خوست پاکستان یو حقیقت ته او د دې حقیقت نه موږ مخ نشو وړولې د پاکستان تش آزادول نه دی راځي چې دا پاکستان آباد کو ګران وروڼو بادشاہ خان ورته وی چې د پاکستان د آبادۍ لار دادا چې پښتون مضبوط کا پښتون مضبوط کا پښتون آباد کا بلوچ مضبوط کا بلوچ آباد کا سندھی مضبوط کا سندھی آباد کا ماجر جد ہندوستان نراغ دے مضبوط کا دے آباد کا سرائیکی مضبوط کا دے آباد کا پنجاب پخپل سے مضبوط کا دے آباد کا پاکستان یو ملک دے یو قوم نہ دے بلکہ پاکستان کے دننا دا مختلف قومونه دي بادشاہ خان ورته وی چې دا ټول قومونه مضبوط کا دا ټول قومونه آباد کا خود به خود پستا پاکستان مضبوط شي اوستا پاکستان به آباد شي خو نا د مخالف سوچ سو چې پنجاب پاکستان دی او پاکستان پنجاب دی بلوچ کمزورې کا سندھی کمزورے کا سرائیکی کمزورے کا پختون کمزورے کا پنجابی مضبوط کا پنجاب آباد کا پاکستان با آباد شي هغه سٹرگل روان چې بنگلہ دیش جدا شو نو د 1973 آئین پاکستان کې جوړ شو او زمنګ هغه مشر زمنګ د ننګ او د غیرت او د پښتو هغه نخه زمنګ رهبر خدای بخله ولی خان بابا چې په هغه وخت کې د پارلمان غړیو هغه ورته خپکې خوده چې زما د پښتنو حق په مال راکې زما د پښتنو د وسایلو اختیار په مال راکې باغه وخت ورته راټول پاکستان په مينت شو چې پاکستان اول نه مات شوی دی
دا خبر پریدا سے نن پاکستان مزید مات نشی ولی خان ورتوی چ ٹک شو د پاکستان د پارا زد خپل حق نه دی وخت درس بردار کیږم خو ریاست ور سره دا وعده وکړه چې لس کاله کې دن دن با کنکرنٹ لسٹ ختمیږي او صوبای خود مختاری برازی لس کاله چې تیرې دل بوټو سه په زوړند کړو د ضیاء الحق مشری وا آغا د وفاقیت آغا قانون چې کله بیا پښتنو په 2003 کې پختون قوم عوامی نیشنل پارٹی سره او زمن قائد اسفندیار ولی خان سره ودرید او په پارلمان کې تاسو سوچو کې چې صدری نیم سوه نه زیات ممبرانو کې په یولس ممبرانو خو هغه د ولی خان بابا ممبران دي یو یو ممبر هغه چاکو دی چې یو ټرک هندوانو نه تیرو ځي نو په یولس ممبرانو د پاکستان خوب مرام کو او جناب اسفندیار ولی خان صاحب او داغه مرګرو د خپلو مشرانو د خپلو پلرونو نیکونو د هغې ارمان د خپلو بچو د هغې نوړی د هغې نارې چې زما قام زما بچو ټول عمروالې ده چې خپله خاوره خپل اختیار او نه منو د بل اختیار د هغې په قانوني توګه په اتلسم عیني ترمیم کې کم وفاقیت چې په سن 1983 کې ختمېده آغا وفاقیت په 2003 کې اسفندیار ولی خان او داغه مرګرو او په دې وخت کې زه جناب آصف علي زرداري صاحب روم نو زه به زما په خیال سیاست سره ښېګڼه نه کوم نور کردار یې خپل دی خو زه ورته سلام پیش کوم چې د پښتنو په دې حق کې ښه ټینګ ولاړو او د هغه توجې نن موږ ته دا اتلسمه عیني ترمیم ملاو ګرانو وروڼو جنګ دسو د اختیار جنگ د سو د پیسو د وسایلو مونږ چې وو چې د اسلام او د کوپر جنگ مونږ کې نشته مونږ الحمدلله پښتون قوم من حیث القوم مسلمانان یو او چې څوک راته بېدینه وایي مونږ د خپل الله نه را تمه کوو چې هغې نه به زما تپوس کوي چې څنګ ته یو مسلمان ته غیر دینه وای او ته بیا وای چې زه د پیغمبر په ګدۍ ناست یم د پیغمبر جامه دې اچولې د پیغمبر حلیه دې خپله کړې ده او په هغې حلیې کې ته لګیا راپاسې او کله مسلمان هندو کې او کله کافر کې او کله بی دینه کې او کله دینه کې تا سره خپل پته نه لګي نو زما حساب کتاب به راته شکي دلته جنګ د اسلام او د کوپر نشته دلته جنگ د پاکستان د وفاداری او د بې وفا مونږ دا دی ولاړ یو مونږ څه ته ولاړ یو مونږ د پاکستان پارلمان ته تلو ته ولاړ یو مونږ د پاکستان پارلمان ته چې ځو او دا پارلمان مثال دونه خوښو نو دلته د پاکستان د بې وفا د وفاداری خبره کمې راغله نه رونو جنگ د دغې وسایلو او د دغې اختیارو چې عیني طور هم درله وګټو نو چې کم سړي سره اختیار او وسایل وو د هغه جنګ هم په سر واغوښت څه وکړل د جناب اسفندیار ولی خان صاحب نواله تر د وړوکي وړوکي ورکر باندې زما حملې وشو په دې سر ډېرو کې الیکشن کمپین کې فاروقو دا لوټې ورسره وي اوس خو لوټه شوې دي نا کٹ والا چر دمنګ سره نو اپا خوان خپل کٹ ګرځي خو خلکو الیکشن کوله خلکو سیاست کاو ما او زما مرګرو جنازي او چتول خلکو ووټ غوښته زما چې په کم کور بسره جنډا ولاړه واغې ته په خطر اته چې جنډا کوزکا غنی عمله به دربانه کو زما چې په کم مرګري ټوپه چوله ورته به وی چې ټوپه کوزکا غنی عمله به دربانه کو زدی خلکو ته ریان امدا چې نن جاړي وی موږ سره ظلم وشو موږ سره ظلم وشو ظالمانو تاسو سره څه ظلم دی
تاسو کې ټول را غون کړی ویو هغه د بنگلو بار دی یو سړی وی را روانو بارې په خره چولو پولیس والا ورغلې دي چوکا ور سره و دی یو نه نه ډب ور کړی دی وی سدي پکې وی کو بل ډب دی ور کې اسمه پکې نه دا کو ټول دا یو یو ټک والو خو چې چاته ټک ملاوي کې هغه کله راځه پریس کانفرنس کوا هغه کله جڑا کوا هغه کله پریاد کوا د درو ګنټو په ناست باندې زمنګ خټک سه ماشاءالله طاقتور هم ډېر دی هغه د درو ګنټو په ناست باندې بل پارٹی جوړي راشه د وفادارې عقل زما د مرګرو نه زده کې راشه وفاداری د دې پښتنو نه زده کې راشه راشه د ننګ او د غیرت چل زما د خرسرو نه زده کې دا څه کیسه ده یو ټک سره لکه وی جاړو زمنګ باندې دماکي حمله سس نه دي شوي چې دا د بابوړه کې په یو ورځ را لشپک سو د پاسه کسان شهیدان کړی دي خو الحمدلله دا غیرتی نوسی او کړوسی دي چې نن هم په دغه پاټه کې ولاړ دي سبا به ولاړ یو بل ورځ به ولاړ یو ګران ورونو خلک وی دی وی د خپل پلار نکړ لار پرې آو بالکل من کولا چا دا پامی چې خدای مکه هر سړی بابا چا خان شي نو دا ممکن نه ده دا ممکن نه ده دا بچا خان پشان ولیان یا کسان په صدو کې پیدا کیږي څنګه چې موږ وایو چې موږ ټول مسلمانان یو خو کو سوچ وکړو نو د پیغمبر په ژوند به زما په خیال موږ یو هم پوره ونه رسو ځکه چې پیغمبر و هغه ته څوک رسېدی شي داسې د باچا خان ژوند دوو جوړو جامو کې موږ نشو تیرولی دا قدرتی کار دی پیاز او ډوډۍ سره موږ ټول ژوند اوس نشو موږ هغه ژوند نشو سخت وي باچا خان خو ځان سره باته کسان کینول یو روټې وې پاته کسانو تقسیم کړه وی دو نو خورې چې دونه پاتې شي د شپې مو خورو لا لچې ته ژوند ختمو لا لچې ته دنیا ختمو خو آو دا کیسه مې درته دې پوره وکړه چې موږ د بابا لار پرېښودو ته نه یو تیار خلک کو هر څه وایي خلک کو چغې وایي خلک کو راپسې مسخرې کوي زمنګ لار د بابا لار ده د هغې بنیاد د دوو نقطو دی او زما دا دواړه نقطې به انشاءالله ټول ژوند تاسو په دې مخامخ د بابا د سوچ او د فکر خبره زمنګ په خولې نه وي موږ به اول تاسو ته وایو چې بھائی موږ نور نشو دا خبره کولې د بابا هغه دوه خبرې نن هم زمونږ په خولې دي او تاسو وینئ هر طاقت هر قوت هر ځای کې چې یو سړی څونه هم زورور دی خو زمونږ په خولې ناره دا ده چې د ټوپک زور نه منو د کوتک زور نه منو بدماشي نه منو واحد طاقت منو چې کوم د باچا خان د نظریې د لاندې موږ ته دی هغه طاقت ته دی عوام دی د دې نه بغیر بل طاقت نه منو ملنګان موږ اجزان یو موږ ملنګان یو موږ اجزان یو موږ نه یو دغه والا ښه ګران ورونو دویم زما د پښتون قوم د وسایلو خبره ده انشاءالله چې جمدی یو دا کیسه مې دا تمهید مې درته ټول دی پورې تړو چې باچا خانو خدای خدمتگار اور اعلی سوچ کړو ولی خان او دا غمرګرو قدم خيو
اسفندیار خان او داغه مرګر او له حق غټل دي منګ به ان شاء الله دغه غټل حق خپلو او د جون مقصد او مرام هم دا دي چې د پښتنو د وسایلو اختیار خپل قام لره وړو او خپل قام ته پخپو کیږي تاسو به ان شاء الله دا عمل چې زه هر ځای کې لوس کوم چې زه ګورې د هېڅ څیز لالچې نه یم زه د یو دفتر لالچې نه یم زه د یو عهدې لالچې نه یم دا که ولاړم یو نو د خپلو مشرانو په لار مجبوره یو چې د لالچ نه بلکې د خپل قام د نمایندګۍ دپاره ودرېږو چې د خپل قام یو عمل یو عمل چې د خپل قام ترجماني وکړی شو کچرې تاسو دا ګڼې چې ستاسو او ان شاء الله دا نه چې تش تاش نګر کچرې تاسو دا ګڼې چې د ټول پښتون قام ترجماني ولی باغ او د ولی باغ خلق کولی شي تاسو به دا حقیقت تسلیموئ چې هر قسمه خلق لاړل ممبران شو خو چې دا نور خلق ممبران شي نه د چار صدۍ نوم به په پنځه کاله کې واورئ نبا نبا دا شنغر نوم چرتا واوري نبا پا دي پیشي چه ممبر مي شن دي وكو سور دي وكو تور دي وكو سپن دي خدا هم تاريخ دي چه کلا دا ولی باغ خلق تلی دي نو وکالت و نمائندگی دا ټول قام کرده دا خو پی پنزه کالا آغا پنزه کالا یا دا دنیا وقتونو شو چه ولی باغ ستاسو نمائندگی کړی دی اشنغر او چار صدا د پاکستان د سیاست یو زلن دستوری او پرخیگی پده ټول پاکستان تو تاسو غواره چه دا خپر اشنغر او زلوه نده خپل بچی سر او درهگی کو تاسو غواره چه دا خپل قام حق و گٹه تاسو خپل تیری رنا کول غواره تاسو خپل د بجلی ګیس د تیلو د اوبو حق خپلول غواړئ تاسو د خپل بچي مستقبل بدلول غواړئ تاسو خپل کندرات د کندراتو په شان اجرې دا جماعتونه دا لارې کوسي ابادول غواړئ تاسو خپل بچی له تعلیم غواړئ تاسو په خپله خاوره امن غواړئ تاسو خپل تاریخ خپل کلتور او خپله ژبه جمدی غواړئ نو بیا د پښتون قوم او د پښتونخوا د خلکو دپاره بله لار نشته واحد یوه لار ده خدا قام ترقی غواړي دا قام سوکالی غواړي دا قام امن غواړي دا قام رڼاګانې غواړي نو یو لاټین په میدان دی چې هغه رڼا خورئ ابه رڼا خورئ پښتنو په اتم تاریخ تاسو ته خو مخامخ ویم خو د کیمرې په وساطت د ټولو پښتنو ته ویم چې په اتم تاریخ هر غاصب له هر دشمن له جواب ورکه خپې ایماندارې روزه تا تم پورې زده خپل مرګرو ته ویم چې د خپل وس هر کور اوډبوي زما د اشنغر پښتنو مشرانو دا تم پورې زمواري ستاسو ده زمانه ده دا تم پورې زمواري ستاسو ده ټولو ده او ان شاء الله کو په معاملہ وتړلا نو دا تم نه پستا سټول فارام کینه اور روان پنځه کالا یو زو ستاسو خدمتگار لکه د خادم پشان به انشاءالله تاسو په ذکر زو او پختون بدا نه کوي چې غټو وړو کې غټو وړو کې سي غټو وړو کې پکې نشتا
دا خو دوه پرچی دی کو دوه سوه پرچی هم پښتنو ته ملاویږي نو انشاءالله نورو ته خو هسې ګپ شپ دی خو دا خپله د پښتو د غیرت د پلار نیکه د تاریخ دا نخه دا د ایبې او د جونګړې دا تسلسل دا لاټین به بلوی په هغه ورځ په هره پرچه کې لاټین لټوي دا شیشې دا ځای داسې تک سپین پروت وي مهر رالی دې شیشې دې ځای له ډب ورکوي او هغې بکسې ته یې ورولې دا ما له د نارې جواب راکړي او دا د ټولو پښتنو وکالت وکړي لاټین زمونږه دا وګوره دا نه زور ولګوي چې دا کټ مټ خو لګوډه کړي لاټین زمونږه لاټین زمونږه لاټین زمونږه ستاسو دا جذبه انشاءالله دا لاټین په ټول عمر بریالي چې د قام په خوښۍ په دې پښتنو کې به انشاءالله حکومت ټول عمرې د لاټینې زه ستاسو د ټولو مشکور یم هر سړي ته سلام پیش کوم هر مشر ته سلام پیش کوم هر سپینګیري ته سلام پیش کوم هر ځوان ته سلام پیش کوم هر بچی ته سلام پیش کوم د تنظیم د مرګرو مشکور یم د ذیلي تنظیمونو مشکور یم د پی ایس ایف د ځوانانو مشکور یم د سالارانو صاحبانو مشکور یم د میډیا د مرګرو په خصوصي توګه شکریا ادا کوم او لاس وپړکوي د پولیس والاو دپاره ښه داد ورکې سم لاس وپړکوي بلکې زه به درله ناره در کوم ما له به جواب راکوي زه به درته وایم خیبر پختونخوا پولیس تاسو به وایئ زنده آباد خیبر پختونخوا پولیس خیبر پختونخوا پولیس خیبر پختونخوا پولیس زمنګ د ټولو پختون پولیس زمنګ د ټولو محافظ زه د دې پولیس والو شکریا ادا کوم چې دې هر ځای کې د قام دپاره ځانونه قربانۍ د دې په وجه زمنګ د جرګې پرم نه رواني ساسو د ټولو یو جهان مننه وي زه به د فخر په عظمت او فقیرۍ کومه زه به د فخر په عظمت او فقیرۍ کومه تل به د شان ته د شاهانو ټیټ تندي ساتمه او په ما د ټول جهان اګران فخر افغان بابا هر څه چې کیږي ستا یادونه به جمع ساتمه ډیره مهرباني وسلام.